आसुना दुबरा लुई मस्जिद जोड़ कर दे दा मस्जिद नो दा अल्लाह दो दीन खिदमत के दो दा मदरसा नो दा अल्लाह दो दीन खिदमत के दो मुला मौजूद से कदा अल्लाह दो दीन खिदमत के दो और दीन च खत्मेगी न मस्जिद पर खत्मे दो न खत्मेगी दीन द मुला पर खत्मे दो खत्मेगी दीन द मदरसे पर खत्मे दो न खत्मेगी दीन द मुला पर खत्मे दो खत्मेगी द मुला दर्द उपे जने खलब जुमात त सिख रौड़ी द लंटर द पारा जुमात त खलक सीमट रौड़ी द लंटर द पारा जुमात त खलक समक वरकी स्तासु द जुमात की सुमा खस्ता कालीन खोर दे फको जत पो सकम समय इज्जत मंदो चे स्तासु द मस्जिद द मुला द कोठी छत खोना सासी चा सोच करे चे जमा द मदरसे द उस्ताद जमा द मस्जिद द इमाम द कोठी छत को छत नरा सासी शपक दिर्श माशुमान तकरीबन अंदाजतन नासिरा खान दी और दा तकरीबन लसदूल इस्मा शुमान चिकम दे समय इज्जत मंद दा दा कुरान हाफिजान दे ठोलो नवी जामी कड़ी दी दे ठोलो खस्ते पजेदार पटकी पसर कड़ी ददी मुला चिकम उस्ताद दे ददी दागद बचो जमय इज्जत मंद पदी नन और अस चादने वो जामू पी कर खड़े छा पी कर खड़े जजे कवे मा इजलागारो लखले क्लाड़ल दमारो लखले क्लाड़ल दमारो ते मैं कुनो मनीवल इजरागारों ते में कुन उनिवल माताग खलक मालूम दी जमें इज़त मंदो चिपयो स्पी बांदी दस्पाई बचाई बांदी सोलह लाख रुपए वर्की विद दीन नस्ल अखलम दस्पाई द बचाई नस्ल अखलम जमा द मदरसी पमाशुमी बांदी द मदरसी द बरांडी छत्रा प्रीवुसी जब दर्दी गम ना जब खपकी गम ना चि जमा द कौम कम तरफ तरवान दे जमा पने कौम सचन शो चि ता कुरान प्री खोदो कुरान उस्ताद पे खोदो था द मस्जिद मुला पे खोदो था खपन जान चिकन ने जान दी मुला न तो सिजुदा को ता जमा द मुला पट के रवाग स्तो खीन जीरो शादो तरी बसर के खोदो बिजो तरी बसर के खोदो जमा द मुला स पट के रवाग स्तो स्पी तरी बसर के खोदो जमा द मुला सर खल को रवाग स्तो खीन जीर ते बसर बाने वाला गो समय इज्जत मंदो समय चिना मुला खीन जीर दे समय चिना मुला द गो सुठदा समय कौम त चिना मुला द शादो मुसलमान मदरसों को गिर चापे रहते दिली चरतम मस्जिद की मुला ने मिलावे दो द कुरान हाफिज ने मिलावे दो लेकिन जमाई जतमंदो जमा का बिन उलमाए त्यो बन नालल द अनार द बुटी लान दिए उस्ताद की नास्तो यो शागिर्द की नास्तो अगर द अनार द बुटी लान दे जमाई जतमंद बिल्डिंग नो लंटर नो स्टास वन दे जमाई जतमंद नखतरी बिल्डिंग गुना नो द अनार द बुटी लान दिए उस्ताद और शागिर्द की नास्तो पटूल दुनिया के इनकलाब रा वस्तो अगर शागर दासी बच्चे पैदा कर चिद अमरीकी हों दे जालिम जाबिर ते लगाम वा जाओ और नन अगर अमरीका चि बहुरूर और तकबर सर राखले वा पजबर और जुलम सर राखले वा दखल कुकुर ने रंगोल जमा द मदरसी बच्चे ये शहीदान कर मदरसों बानी बंबारे उकले मावाड़ वाड़ पोटे पोटे वखिरा वन निकले मा द प्लारो द बच्चे द पवाह की फर्क न शिकवले दोस्ताज और शागर पवाह की में फर्क न शिकवले मोर पनास बांदी सार कुलकड़ी पतंदी बच्ची मा तरावले गल मोर सिरा उख्तिवा जो उस्ताद बोर तब सर पटके दी दा बच्चे व मिरासी दा दा कुरान हाफिज दा दा मदरसी तालिब बरासी दा बद तलार की गुरु नशिंदम दा दा बमराई की हार अचोमा जमा दा बच्चे मोर पतंदी खुलावल गुख्तल जमा दा बच्चे मोर सिरी तने से केदल गुख्तल जमा इज्जत मंदो सो कम जमा इज्जत मंदो जाबिर अमरी करा लला जमा पदस्तर बंदे बमबारी उकला मा टोटा टोटा वखेरा गोंडे क्ले मोर लमे बबो जाय के ओले गल दी मुला दुम रा कुर्बान है दी मुला दुम रा कुर्बान है वर कले दास आवाज को ऐसे यो खबर अब तकुम खपके गए मस्सा सो उलमा नास्त्री सासुरी खुश है कि नुम नाखलम नुम से का नाखलमा चिबाजी मरगुरु बांध तब बे तकलीफ हुई खप्पा बशीराना ستاسو پا دی گیر چا پیر اطراپو کی دو سو کورنائی دا سی چی دا مسلمانانو کورنائی دا قادیانینو نیلورینی ورکڑی دی اتاسو چی کما چگا بخائی کنا پا دی باندی اغنی تختیخا
دلته یو علاقه تموږ رالولو د یو چا ځای ته رالولو چې هغه ته رالولو هغه ته مونږ ویل دلته چې کوم دی مونږ لږ په دې جوماتونو کې کورسونه کوو د ختم نبوت نو هغه یو کس ترنګ وکړو چې هغه کس ترنګ وکړو هغه ورته ویل چې کوم ځای دې نه ګرېږي هغه مه ګروه چې کوم ځای دې نه ګرېږي هغه مه ګروه زه به ګروم انشاءالله العزیز چې کوم ځای نه ګرېږي د ګورم چې دا د ګرېدو دی خو نه دی تاسو نه به زه په هغې باندې اجازت غواړم چې دا د ګرېدو ځای دی خو نه دی مسلمانانو دا تاسو چې کومه ناره وښئ که نه په دې ناره باندې ستاسو دې خوشا کې کوچر ته چې کوم دی څوک ناست دی هغه هم نه تختي په دې پوهېږي بس یا ناره مو وښئ که وښئ نو خو مضبوطه ناره وښئ چې کم از کم کم از کم چاته خو پته ولګي چې سړی ناستې دي په خدای دې باور شته موږ د فلسطین غم وړیو منګ د کشمیر غم وړیو چې موږ به کشمیر آزادو په خدای دې باور شته کو تاسو نه خپل جمعه چاونی په دې ناره د خپل جمعه تم نشه آزادولې پرې بوې په دې ناره باندې د جمعه تم تاسو څوک نه پرې دي زمای جتمند چې به ناره وخې مضبوطه ناره وخې ما غرس دا کو زمای جتمند زما د دې مولا در چاو نه پېژن انګريز وین مولا ختم کا مولا بدنام کا ما غرس دا کو خلق دمان الله لاړل خریشته وې په دې ثابت مسجد کې څومره مرګري بداسي چې هغې به زکات ورکړی خو د خپل مسجد امام له بنی راغلی د قاري صاحب له د استاد له به د مدرسې د استاد له بنی راغلی چې مولي صاحب قاري صاحب په تا باندې زکات کېږي خو نه کېږي ستا چرته ورور شته ستا چرته خور شته ستا چرته مور شته ستا چرته پلار شته زما د مولا څوک درد نه محسوسوي زما د مولا درد څوک نه محسوسوي زما مولا د خلکو په مشکات کې بم کې خودو مشکات کې بم کې خودو هغه بم کې زما عزتمندو طالبان والوتل د یو طالب د سر د تنین جدا شو زما عزتمندو جدا تناو جدا سر مې مور لولېږو زما عزتمندو د سلو نه زیاد طالبان زخمین شو په وینو کې لت پت شو د مشکات په نسخو اور ولګېدو د جلالین په نسخو باندې اور ولګېدو مسجد د طالبانو په وینو رنګ شو د طالبانو پټکي سرو سرو شو د طالبانو ټوپۍ وشلېدلې طالبان تتر بتر شو استاد زخمی شو لیکن زما عزتمندو زما د دې طالب په درد باندې څوک خپه نه شو څوک هم غمجن نه شو چا مو نه جړل په دې ملا باندې زما د ګل په شان د شیخ حسن جان د رمضان په میاشت کې د روژه ماتي په ټایم باندې خلکو په ګولو غلبیل غلبیل کو نه چا د رمضان میاشت ته وکتل نه د روژه ماتي ټایم ته وکتل زما دغه د ګل په شان د زما عزتمند سپین ګیرې بوډا شه ول دې هغه لاړې زما عزتمند رښتیا وې چې ما ته روژه ماتي ته کینو چرتم دا ویلې چې د شیخ حسن جان په کوم جرم کې د دنیا نه لاړې نعره تکبیر غرض نہ کو زما عزت مندو زما شیخ حسن جان چا پرین خودو زما شیخ سمیع الحق رحمۃ اللہ علیہ زما عزت مند پچھوڑ چڑو غلبین غلبین شو دا تیو کان نزیر سپین گرے بڑا خلکو پچھوڑو باندی ہو زما عزت مندو دے اسلام آباد پخار کی ہو زما عزت مندو اس پوری داغ قاتل نہ معلومہ زما شاہ مزے مفتی شاہ مزے سے رحمۃ اللہ علیہ دکرا چے پدور ناگانو خار کی خلکو پگوڑو باندی ویشتو زما اسلام شیخ پوری خلکو پگوڑو باندی ویشتو زما زما عزت مندو عادل خان شہید رحمت اللہ علیہ خلق بگوڑو غلبین غلبین کو چا زما پدی مولا باندے اتر دے دل سو زما پدی مولا اتر دے دل ماتا اس نے خبر کھولا ما سواد کی چکم دے اسے کی اسے زما عزت مندو ما چکم دے تے بیان کو دا بیان نہ پس ما سیگر مستا اگر محتمیم سے مخ چشو چھ مخ چشو پا خدای میرے قسم بھی دا گا جرابیش لے دلے وی ماویل خدایا دا دی عالم دا وجنا دا دی مولا دا وجنا د دې مدرسې د استاد د وجنا د دې مسجد د امام د وجنا څومره بچو نن قران لولي د دې کورون ته نوې جامې راغلي دې ته نوې پټکی بناو شو دې ته نوې سپوټي بناو شو د دې پلاران باندې نوې جامې کړي د دې خوند باندې نوې جامې کړي د دې مند باندې نوې جامې کړي لیکن چا د وجنا چې دا مسجد مولا دا طالب چې کوم نه د قران حافظ جوړ شو قران ناظر خوان جوړ شو خپل محراب کې ولار د خدای شلې د جرابې په زب دردی گم نا زپدی مولا دردی گم زپدی مولا خپیم چې زما مولا په جیل کې پروتی اتکړو کې پروتی مور دا غتا زیات مور ولا راشي ملاقات لا دغه مولا پتکړو بیرو کې راولي مور ته مخامخ کې
مشکو نے پیغمبر تو پچ کسوں کنارے کھولا اللہ سمادی مشکو تو مسجد جناس تک کھولا دکھو جو قرآن حفظ کو دو قرآن خلقو تخونو دخل کو تا امامت کو دخل کو تا درس حدیث بیانو خدایا زما بچے کو خلقو تا دین بیانو زما بچے نن پات کرو پا بیڑو کی ماں تا پیش کی گی سمائی جت من نارے تکبیر امام بخاری مدرسہ شتا علماء کرام تشریف فرما دی لوی لوی اکابر علماء تشریف فرما دی محققین علماء دل تناستی دی پا تاریخ پا اوراق باندی دا دوی زمانہ دیر زیت جور نظر دے شاید زغلط لگیم لیکن ما چس اخبر ذہن کی دی کہ دیشی غلط بھی دی مرگور زما کم یو مرگر زما اصلاح کی اصلاحو کی خبرت خویا ساتے دا بخارا و دا سمرقند تاریخ روچت کے پا کم مسجد کی چی با بخاری پڑھے بھی دو پا کم کی چی با دا امام ترمیزی کلے دے ترمیزی شریف پاہ بھی دو پا خدای میں نے قسم بھی پاہا مسجدوں کی میں خلق بربندے گڑا گانے کھولی پاہا مسجدوں کی خلق دا شراب و محفلوں نگولی تاریخ روچت کے کسا دروغ ویم دا دی علماء حق چوڑی کی چی مامنی کی مامنی کی زمین زتمندو تاسو د دې بچو ته په دغه وخت کې چې چا قرآن خود هغه دا مولا و موز اگر دې قرآن حافظ و ستا په د درزی په دکان کې به دا مولا کېناستو د خلکو بچو ته به دین خودو دا مولا به د ترکان په دکان کې کېناستو د خلکو ته به د الله دین خودو دا مولا د دوبي په دکان کې کېناستو د لوی په دکان کې کېناستو لاندې تا خانو کې شپږ شپږ وو و میاشتې تېرې کړلې د خلکو بچو ته قرآن خودو زما عزتمندو په کم وخت کې چې چا کور کې قرآن نشو ساتلې خلکو به د یارې د لاسه کور کې د الف با تا نسخه نه ساتله قاعده نوراني قاعده بغدادي قاعده به نه ساتله په کم کور کې چې به قاعده ونیوله نو هغه کور والا به له پانسي ورکولا په کم کور کې چې به د الف با تا نسخه ونیوله هغې ته به پانسي ورکولې مور او پلار به ولا پانسي کول په دغه دور کې هم زما عزتمندو په مسجدونو کې استبلې جوړې شوې وې مدرسو کې استبلې جوړې شوې وې مدرسو کې د ګانې بچانو محفلونه جوړ شوي وو مدرسې بندې شوې وې مسجدونو کې استبلې جوړې شوې وې مسجدونو کې د شرابو اډې لګېدلې وې په خدای مې قسم وې مسجد او لیکن د دین کار پکې نه کېده مدرسه وا د دین کار پکې نه کېده د دین کار د دردې په دکان کې ردی مولانا الله غستو
मुला मौजूद हूं तबलीगैन मरगरी बदर की पंजाब तबतुलिए नोरो इलाको तबतुलिए रिश्ते हुए पदेड़लास की रे चिकमजे की मुलानी कमजे की ची मुलानी जुमात पर खमजेदार जुड़वी लेकिन पागी की बद्रब वलाड़ी जुमात पई हो कुरान बप के वैनो वाले जमे इज्जतमंदो कुरान बप के वैनो वाले जमन खलक तो जुमात कदर की जुमात की चारू अखी द जुमात पर बल्ब खपचेगी द जुमात पर पकी खपचेगी द जुमात पर बम्बा बाने खपचेगी नलका और टुटाई बाने खपचेगी द जुमात पर कारपेट खपचेगी लेकिन द जुमात द इमाम समय जब तुम पटके श्री दली वल्ला को तरह चा पाम भी द दी जुमात द दी कारपेट नजे स्ताद मस्जिद द मुलाच जामी खस्तविदा बेहतर जमा खलक जुमात ल कारपेट रोड़ी खुद जुमात पर इमाम न खपकी मदरसीला सिख रोड़ी खुद मदरसी पर उस्ताद न खपकी कुरान सरगु से लगी कुरान खुली कुरान सिनी से लगी खुरिश्ते हुए चाओ सब पर दा मुला द खपल सिनी सर लगो ले चे दा जमा दा जर टुकड़ा दा जमा दा दीन इमाम दे दा जमा दा शरीयत इमाम दे जमा मुला खलकु बदनाम को जमा मुला तो खलकु पलार कुसो की कंजरे उखड़े जमा मुला टूटा टूटा शो जमा मुला मनम शो जमा मुला तचा जमे इज्जत मंद कदर पर नजर बाने उन कतल माय हजे की वेली माल पयो डंबा निखल को चिकम ने पयो महफल कियो अलग 45 द 5000 रुपु लुटु नशीन दली 45 द 5000 रुपु लुटु नशीन जमा द मस्जिद इमाम बचे ची बीमार शी द मदरसी द उस्ताद बचे ची बीमार शी कसम दे अगर पैसे ही नहीं विचित्र डॉक्टर लबोस मुसलमानानो दायसान ले दास्तान दे द मस्जिद बवी दीन बखत्मी की मदरसा बई दीन बखत्मी की दीन बड़ा मुला पखत्मे दो खत मुला से मोहब्बत को कई मुला सिनी से अवल कवे द मुला कदर कई या सातल सुमरा मरगरी बदासी चिर कुरान नुस्खा अगस्त रखोल कड़े दा खुजने की मुला नफरत भी बचे न आलिम की बचे न हाफिज की और पदी इस्तास नदी शंकु पदी जामिया मस्जिद की नदी दुमरा उलमा पोलान दिवेम चिद चा पसने की द आलिम नफरत प्रूती द आलिम सर बुगुज और चिनकी द मस्जिद द इमाम सर नफरत भी द मदरसी द उस्ताद सर नफरत भी और दर पैगंबर ने सलाम दीदार पर खोब के उको माँ पखर बाने सोर के उस्ताद नदी मदियन पदी बाजार के में उगर सवे दावर पैगंबर ले सलाम दीदार न कई दंबा रापा सिदरे द आलिम कदर बे कड़े कसम ने दाग पकूर की बा अल्लाह उलमा पैदा कड़ी इंदु रापा सिदरे द आलिम कदर बे कड़े अल्लाह पाक बोर तक ईमान हम नसीब कड़े द पैगंबर दीदार में मर्द नसीब कड़े यहूदी बा द आलिम कदर कड़े द तालिब इलम कदर बे कड़े अगर यहूदी तब अल्लाह द पैगंबर दीदार हम नसीब करे जन्नत बद जन्नत जमे इज्जत मुंद पैगंबर अलैहि सलाम बरे जन्नत जेर मर कड़े खूब के और अल्लाह वर तक ईमान हम नसीब करे उलमा दाद कौम खाइस दे दाद कौम जुम्बर दे दाद कौम टिकना दाद कौम फुकरादा जमे इज्जत मुंद दास जमे इज्जत मुंद दास जमे इज्जत मुंद बाजार चरत द कबाब दुकान लोटाना जसो की और तरफ तौबल तरफ तपदी को बानी हुई तो दी उलमा और कदर कई अंग्रेज वेल मुला खत्म का देम अंग्रेज वेल कुरान खत्म का ददी कुरान द खत्मोन द पारा अंग्रेज द कुरान नस्से नवागस्त दरिया बुर देख ले द बुखारा द समरकंद तारीख हम गोरा द हिंदुस्तान तारीख हम गोरा स्ता द हिंदुस्तान प मस्जिद में किए कुरान नुस्खा नवा पाते शिवे स्ता द हिंदुस्तान प मदारिस के द कुरान नुस्खा नवा पाती बुखारा और समरकंद की द कुरान नस्से ने भी पाते शिवे कुरान द जुमातुन ने भी इस्तो द कुरून ने भी इस्तो द मदरसून ने भी इस्तो दरिया बुर देखो लेकिन समय इज्जत बंदो द कुरान हाफिजान मौजूद ददी कुरान द हाफिजान और ददी उलमा द बरकत समय इज्जत बंदो कुरान ननम महफूज दे नहनु नजलन दिक्रा व इन्ना लहू लहाफिजून अल्लाह इदा कुरान मन नाजिल कर ददी हिफाजत जिम्मेवारी जमन गदा चरब कायनात की जिम्मेवारी वाली समय इज्जत बंदो ददी कुरान ستاسو ردی بدخیل علماء ناستی دی بدخیل ستاسو ردی سوات دا بدخیل واقعی با تاس تمانو مئی چه ستاسو بدخیل پس مکر قرآن پی دتی شوی رکونا دا شوی زمان پی خور پس مکر آن دی دا اویشتم رمضان واقعی سکر کوم کو زمان خبر غلطی لاسن پخ غلام پتانا کی افیار درج دے دو کسان گرفتار دی یو خیستم سیدار نوجوان الک زمان عزت من تعلیم افتا الک زمای زتمن و آغا علت
چې تور توغوري دا تصویر توغوري ته به چیرې دا دا خود ډیر شریفی قرانه سړی دی قسم نه قران د مدرسې نه د جماعت نه واغستل بار او قرانونه اوشلول او به داګه د پاس سپی لال کړل او د هغه سپو په وینه نه پاسه قران کریم ته تلیا ورته کو قران اوسېس ستا په قران خلکو لوبي شروع کړی دمان چار چدی پسما کیا قرآن نواغ استو دو بڑو کی اختر ارزوا او دا استنجاب بزے کی گزار کو دا پاس پیغٹا دا سماتے ہو کو یو قرآن نواغ استو پچھڑوی کو ہو یو قرآن نواغ استو زمین جت مند دیر سال پور پسما کی پلختو کی گزار کو لاشی زمان دا جمعیت علماء اسلام دا نوخار جنگ سکری حاکی ملی سے اپنے تا پوسکا اگر پا کی تانی تتلے زمین جت مندو دا اگر من انتظامی سر اگر بحث کرنے دے وہ گورے معلوماتو کرے لاشی ستاسو نے پیخور دا بشتخر دا علماء موجود دی پا پنزمائی جتمندو بالا مانے کیو سڑی قرآن نواغستو یو رزی صورت یاسین نواغستو پا بلو جے قرآن نواغستو پانے پانے کو دا خلق کو پوڑان دی گزار زما قرآن زمائی جتمندو خلق پا دی طریقہ ختم ہو لگواڑی انگریز بلاو کلا لیکن دا انگریز پر کٹی پاتی دی درہم نمبر وی جذبہ جہاد دا دین سنون اوباسا دا دین پر انگریز پا بر صغیر پاک و ہند کی دا 1849 یا دا 1840 زمانہ دا دا ہندوستان سمکہ دا مشرقی پنجاب صوبہ دا ضلع گورداسپور دے تحصیل بٹالہ دے کلے دا کلی نم قادیان دے دا قادیان کری کی اوسرے دے نمیرے غلام مرتضی دا خزی نمیرے چراغ بی بی دا غلام مرتضی و چراغ بی بی اوسری شوے نمیرے مرزا غلام احمد قادیانی دا مرزا غلام احمد قادیانی سن 1921 میں نبوت دعوی کلا شپک شلی کار برابر شو جنہوں نے پیغمبر علیہ السلام پر ختم نبوت بانے ڈاکا چولے دا 120 کال اوشو چی دو زمان دو محبوب علیہ السلام پا تاج و تخت ختم نبوت بانے حملہ کرے دا دا مرزا زمان عزت مندو منتخل کوئی تاسور تا کافر والے وے یو زیت منگلادو یو مسلمان بچے یو قادیانی ورسل پا دوکہ بانے نکاح کرے وا علماء ناستی نی قادیانی سر مسلمان بچے نکاح نکی گی قادیانی سر تعلق نہ روا لاس میرا ون نہ روا تگرا تگ نہ روا خبری کون نہ روا رشتہ و سپالن نہ روا جنازی تگ نہ روا دا سر لین دین کول نہ روا قادیانی غلیظ ترین کافر دے قادیانی پر مختص مکران دے غلیظ ترین کافر دے قادیانی زندگ کافر دے کفر پتری قسم نے یو مطلق کافر چپلار نکی کافری دے کافر پکور کی کافر پیدا دے دا مطلق کافر دے یو مرتد کافر دے آ کافر چی مسلمانو بے مرتد شو یو کافر اگرے چاگتا زندگ کافر ہوئی شکری دے مسلمان لبادے دے مسلمان کردار دے مسلمان اوتار دے مسلمان کردار دا مسلمان لباس دا مسلمان گفتار دا مسلمان عمل دا مسلمان ای کافر دا تزندگ کافر میں رکھی گی پا دا مسلمان دیر زردو کھٹی گی ماورتل بابا ستالور چی چالا ورکلے دا قادیانی دے دا کافر دے دا کستاخی رسول دے دا دا محمد رسول اللہ دا غلامان زمین جتمندو انکار کی دا دا حضور پا ختم نبوت بانے حملہ کرے دا ما توی نکائی چی کم نے عالم پڑاو کرے دا دا چی کم نے دل تراش جماعت تزی ماورتل آو قرآن مری ماورتل لا الہ الا اللہ موی محمد رسول اللہ ہوئی یو قادیانی اعتراض کی وز لا الہ الا اللہ ویم تلا الہ الا اللہ ویم ز محمد رسول اللہ ویم تا محمد رسول اللہ ویم تر صاف سلو رکا تکے ز صاف سلو رکا تکون تر ماس بخین نس رکا تکے ز ماس بخین نس رکا تکون تر ماس سگر سلو رکا تکے ز ماس سگر سلو رکا تکون تر ما خام پین سکے ز ما خام پین سکے رکا تکون تر ما خستن نہ رکا تکے ز ما خستن نہ رکا تکون تر رمضان کی روزی نسی ز رمضان کی روزی نسم تے اعتکاف تکے نی ز اعتکاف تکے نم تو جمعی منسکے زنو جمعی منسکوم تو نوڑو کی اختر منسکے زنو بڑو کی اختر منسکوم تو سر سایہ ورکے زنو سر سایہ ورکو تو رغت اختر منسکے زنو رغت اختر منسکوم تو قربانی کے سو قربانی کو تو تسبیح ساتی زنو تسبیح ساتم تو لا اللہ منی زا اللہ منم تو محمد منی زنو محمد رسول اللہ منم زنو تو محمد رسول اللہ منی زنو محمد رسول اللہ منم تو پینسی اچھتے ساتی زنو ساتم تو بٹکے پسرے زنو پسروں تو تسبیح ساتی زنو ساتم تو قرآن منی زنو قرآن منم تو اللہ منی ز اللہ منم تو نبی منی ز نبی منم تو قبلی تا خانہ کعبی تا قبلوے ز خانہ کعبی تا قبلوے تو قبلی تا مخکے ز قبلی تا مخکم تو حج کے ز حج کم تو زکاة کی ورکے ز زکاة ورکم تو مرکے ز مرکم تو صدقی ورکے ز صدقی ورکم دارا تو ہے اتزان تا مسلمان و مات کافر ولی نارے تکبیر
سوال داده سوی جتمندو قادیانی سوی زم اللہ منم تم اللہ منی تم لا الہ الا اللہ و زم لا الہ الا اللہ و تم محمد رسول اللہ و زم محمد رسول اللہ و ما بے زم مسلمان نہیں موت مسلمان ولی سوال ٹھیک دیکھو غلط تھے سوال ٹھیک دیکھو غلط تھے زمائی جتمند علماء کرام تشریف فرما دی زمائی جتمند زمان بخج و آباد دوی تاسو دکی لیکن زمائی جتمند زر اخبر مشرانو چی کمز دکڑے جواب دیں زورتین تاس زمان جگڑ پدی ندا چی تلا الہ اللہ نوے محمد رسول اللہ نوے زمان جگڑ تاس پدی ندا چی تمونز نکے زمان چی تکافری زتا تدانیم چی تحج نکے زتا تدانیم چی تم رینا نسے زتا تدانیم چی تم محمد رسول اللہ آخری نبی نمانے تاخیری نبی محمد رسول اللہ نہ منی داسنوے ما مرزا زمائی جتمند کتاب دے روحانی خزائن پدا روحانی خزائن کی محمد رسول اللہ والذین ما ہو شدہ اور الکفار دی آیات پا تفسیر کی مرزا ہوئی اللہ ما تا پدی آیات کے محمد ویلے و ما تے رسول ویلے دے نہ مرزا دزوی نہ چاہتا پو سکو چکر نور پیغمبران مخیر آگلی دی لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پکار داو چستا پلار پیغمبر وے نو پکار داو چتا سو د کلمی دا دویم جوز بدل کڑے وے اگر تو اسنا زما پلار دویم زل بانے یوزل مکہ کی پیدا شوے یوزل پم قادیان کی پیدا شوے زما پلار امدق محمد رسول اللہ دے کم چ قادیان کی مکہ کی پیدا شوے پ دویم زل قادیان کی پیدا دے رازم گئی محمد رسول اللہ دا زمی جتن پ مکہ مکرمہ کی پیدا دے دا پلار نو می عبداللہ دے دا مون نو می آمنہ دے دا نکو نو می عبدالمطلب دے دا ترون نو می ابو طالب دے زمی جتن در سلویخ کالا پ عمر کی ورت نبوت ملاو شوے مرزاوی زمانو چکم نے مرزا غلام احمد قادیانی دے دمور نمی چراغ بی بی دے پلان نمی غلام مرتضی دے پیدا پا قادیان کے زمانہ زمائی جتمند 1849 تا غرس ملا کو زمائی جتمند دغا مرزا دغا ویسا محمد رسول اللہ ما دغا مرزا زمائی جتمند دغا قرآن مقابلے کی کتاب لکلے اگر کتاب تے نمی خیر تذکرہ اگر تا وحی مقدس ہوئی رازائی مات زمائی جتمند بازی مرگری دام ہوئی ویدا خبر امکو پا دیسے مسلمانانوں کے رڑکے چکم دے کی مرڑکے چکم دے خبگان پیدا کی گی زیم زبا کافر سنگ دے قوم تخکار قوم تا صورت ہوئے نعرہ تکبیر زر قادیانی کفر سنگ خلق و تخکار کن قادیانی تا سر کافر بنے ویم قادیانی زمان مسلمان لراشی جماعت تا وسر لراشی اقامت تا موکی بو جماعت روم بنی صف کے مدرے گی رشتے وے ایک دل بے خلق لور ورکی کو نہ ورکی ورکی کو نہ ورکی کور کے قرآن ہم ساتھ لے جانماز ہم ساتھ لے دے زورت سنگا چکم نے کافر ویم زورت چی کافر ویم وجد تخیم زم مرزا وی زمین جتمندو دا مرزا دا کفر وجدار علوم بنے چی دا کم قرآن موتا دل ترا جمع کری دا قرآن یادی وی دا زما دا خلی خبری دی دا دا اللہ کلام ندے استاد سنو تا پوس کو ما دا قرآن دا اللہ کلام دے کو دا مرزا کلام دے چی سو کوئی دا زم دا مرزا کلام دے یا سو کیوئی دا زما کلام دے مسلمان کی دیشی آواز ہم سلو دے مسلمان کی دیشی دوان اللہ اس پوچھے تو جواب پر آکوئی مسلمان کی دیشی بے سمائی جتمندو زبا تا پوس کم لاس منخ کتا گوئی اس لکھی گئے بنا زمائی جتمندو مالا با جواب رکھوئی مرزاوی زبا قرآن زما کلام دے تا سنو تا پوس کم سو چوئی دا زما کلام دے مسلمان کی دیشی مرزا دے قرآن پا مقابلے کی کتاب لکھلے تذکرہ اگی تا وحی مقدس ہوئی سو چھے دا قرآن نا علاوہ بل کتاب تا وحی مقدس ہوئی اگر مسلمان کی دیشی مرزاوی سلور سو پیغمبران دروغ ہوئے لی دی سو چوئی سلور سو پیغمبران دروغ جنو مسلمان کی دیشی مرزاوی عیسیٰ علیہ السلام شرابیو سو چوئی عیسیٰ علیہ السلام شرابیو دا مسلمان کی دیشی سوچوئی دی عیسیٰ علیہ السلام مور کنجر و دا مسلمان کی دیشی سوچوئی دی عیسیٰ علیہ السلام پلار دا طرف نیگان زناکاری وی دا مسلمان کی دیشی دی عیسیٰ علیہ السلام پلار نو مرزاوی دی عیسیٰ علیہ السلام دا پلار دا طرف نیگان زناکاری وی سوچوئی والا پلار صاحبی تی او بے سمئی جتمند دا پلار مومین دی عدی وی دا زناکاری وی دا مسلمان کی دیشی وی دا مور دا طرف نیگان زناکاری وی دا مسلمان کی دیشی سو با خبر کئی وارے مسلمانانو لسون افکت شو ما زمئی جتمند تو مزر بنست لکھے گئے زمان سلور مرز دب سفر کی ما تاسو زمان زید سڑی ایک لاسون بنست لکھے جواب برا کوئی مضبوط جواب برا کوئی چستاسو دی مدین قوشا چکم خلق دی او چاور سر رشتی کرو چی پتہ ورتا ہو لگی دی شیزان بوتل تاسو دی رسک لی دی دی یو شیزان بوتل کی دیر شپو وانے بوتل نے دری روپے ام دا قادینیت پپند کی جمع کری دی سوات نا 60 کروڑ 19 لاکھ روپے ار کال قادینی نو تا ملاوی گی 60 کروڑ 19 لاکھ روپے قادینی نو تا ار کال زمین جتمند دا باجاور نا ملاوی گی ستاسو دو دیر خال بازار پور تلیم دا دین مخ کی بارے تلیم پہر بازار کی شیزان بوتل دا سی ملاوی گی لکہ زمین شب پدر کی جنسوار ملاوی گی
जाएगी। जमीन जतमंदो नदी पिकर पकार दे नशीजान बोतली बेस्किली द रोजते रशविदा द कादियाने नु चकने ने मकने ने बम फोडिल दा चकने ने बो सुस्तल गवाड़ी खा आवाज बो मजबूत करे जमीन जतमंदो कादियानी हुए जमीन जतमंदो कादियानी हुए सरे सो पैगंबरान धरो गए सुचदावी मुसलमान की देशी मुसलमान की देशी मुसलमान की देशी مرزاوی زمائی جتمندو ابو بکر صدیق بدی قابل ندے چھ زمان اخبیر پیزار تسمک ولو کدا مسلمان کی دیشی دی مرگور اللہ سنخ کتری دا خلق برای ویڈو کی گوری چھ والی دا جگل قادینانو شربت دی دیس کے لیسا تیز لسنو چت کے مضبوط لسنو چت کے آواز ہم مضبوط آگا معشبان تو گورا دا غی پسینو کم دا محمد رسول اللہ عشق دے پا خود قسم چاچی دا نبی اسلام سر عشق کرے دے بازی غمل دا منزان سر مورکو زمائی جتمندو تندیم مورکل کم مقام دا پارا چھ خلق لگی پہان کا کے ناستے پا مدرسو جماعتون کے ناستی دا علماء چھ دا کم مقام دا حاصل اول دا پارا سڑی روٹے فری پا خود قسم چھ چا دا محمد رسول اللہ سے وفاداری کرے دا غازی المدین وفاداری اٹھلا اگا مقام پا گینٹو کے حاصل کو حاصل کو حاصل نہ کو حاصل کرے دے کنی نے حاصل کرے ممتاز قادری حاصل کرے کنی نے حاصل کرے غازی پیسل حاصل کرے کنی نے حاصل کرے عامر چیمہ حاصل کرے کنی نے حاصل کرے یوم پا کی علم نو یوم پا کی مولا نو یوم پا کی قاری نو لیکن زمین عزت مندو دا اللہ دا نبی عاشقان طول اسے کدا مقام حاصل کرے دے دا اللہ دا نبی عاشقانو زمین عزت مندو ختم نبوت دا مسئلہ دا عشق دا دا مسئلہ دا محبت دا دا مسئلہ زمین عزت مندو دا شجاعت و دا جرت دا فدیب زمین عزت مندو خلق ہوئی محرمت رسول پہ جان بھی قربان ہے نا منگ حرمت رسول کے لئے جان بھی لے سکتے ہیں پوچھ رکھم دانسترے چھ زبار وقت زان ورکو ما زبار وقت قادیانی برازی ما بوجنی نا کم جب جب قادیانی مر کرتے کی دا جب پر تعلقی نہ پاتی کی گی نہ پاتی کی گی آواز ہم اتنا تو پوشا دا پولیس والا والا دی ارے گئے ما بلی بوئی گی تاستو سنوی خان دا زمان مسلمانان رونا دی دی تا سنوی یغی سار سن زے تا شقان دی یو زے کیم خبر کولا پولیس والا تا چا اطلاع کرے دا خلد دل تا شر ولا رہی چکل پولیس والا تمون لیپ ٹاپ کر سو خودل قسم دے دا گلون دے سکے وچ محمد رسول اللہ دا ناموس خبر راشی زما پدا کم گلون چلے کی دل دا محمد رسول اللہ دا ناموس نہ قربان شاہ دا محمد رسول اللہ دا ناموس نہ قربان شاہ مغرض دا کو سمے عزت مند مرزاوی ما تا اللہ وچ تسما دے بچی پسے سوچ دا خبر کی مسلمان کی دیشی مرزاوی ابو بکر صدیق دے قابل نہ دے چ زما دے خبیر پہ ہزار تسمہ کولو کی سوچ دا خبر کی مسلمان کی دیشی سوچ وی عمر فاروق دے قابل نہ دے چ زما دے خبیر تے پہ ہزار تسمہ کولو کی دا مسلمان کی دیشی اور مسلمانانو نبی علیہ السلام فرمائے دے جنت دے بیان سردار ابا حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا وی اور مرزاوی نا دے جنت دے بیان سردار بس سردار عرب سوال ہوئی زمائی جت مند قرآن ہوئی دا نبی علیہ السلام بھی بینی دا دا امت میں دینی مرزاوی سما میں دی زمان دا خزین امت میں دینی سوچنا خبر کی مسلمان کی دیشی صحابہ اکرام اگر اچھ نبی علیہ السلام بانی ایمان میں اولے پر نبی علیہ السلام سر ناس تکڑی لا زمائی جت مند ابو بکر صدیق عمر عمر فاروق عثمان بن نورین علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہم دا صحابہ مرزاوی زمائی جت مند زمان مرگری صحابہ دی احادیث آگے تبیر رکھی گی چنہ محمد رسول اللہ مبارک دخلی مبارک نہ ہوتی مرزاوی احادیث آگے توئی چھ سما دخلی نہ ہوتی استاد سن تا پوس کو سو چخ پلو خبر تا حدیث وین پیغمبر پہ مقابلہ کی مسلمان کی دیشی مسلمان کی دیشی بارے مسلمانانو دا مرزا زمے عزت مندو دا خپل خبر تا حدیث وین خپل مرگر تا صحابہ وین دا پیغمبر دا سلور یاران کو مقابلہ کی زان دا پار سلور یاران جوڑ کڑی دریس و دیان لس بدرین اس پہ صحابہ کو مقابلہ کی زان دا پار دریس و دیان لس بدرین مرگری برابر کڑی دی وی دا دوی مقام دا بدر دا صحابہ برابر دے زمائی عزت مند و استاد سنت پوس کو ما سوچ دا خبر کی مسلمان کی دیشی اے زمائی عزت مند کو کریموی مسلمان کی دیشی خدا سکا پر کی مسلمان کی دیشی خدا قبلی تمخ کی مسلمان
मुसलमान की देसी, खुदा हज की मुसलमान की देसी, खुदा उमरी रसी मुसलमान की देसी, खुदा कुर्बानी की मुसलमान की देसी, गौरे मुसलमानों दा मिर्ज़ा रवले की दो जमाई जतमंद दी मिर्ज़ावी हजरत आदम इन हजरत शीस इन हजरत नूहिमा हजरत इब्राहिम इन हजरत इस्माइल इन हजरत इसहाक इन हजरत मूसा इन हजरत ईसा इन अभी मैं मोहम्मद भी हूँ अहमद भी हूँ। आज से 20 बरस पहले बराहीन अहमदिया में खुदा ने मेरा नाम मोहम्मद और अहमद रखा। मिर्ज़ा जिना खबर की दो मुसलमान की देसी खर्चा बता सो कवे कवे न कवे इंशाल्लाह दा पैसे बवर कवे कवे नवर कवे हदीस न अलो से चले दी प्रोग्राम पैसे मोला वर के औ दास्ता सुन दी कनी उलमा दी यमिट दी कनी उलमा दी दी बार सफर तजी मुसाफरे की वई खर्ची बम दी वर कवे वर कवे बकु मन वर कवे